د امام بخاری رحمت الله علیه د ذهانت یو واقعا صرف تاسو بیانوم. امام بخاری رحمت الله علیه چې کله بغداد ته تشریف یور بیا بعض خلکو د امتحان واخیست. د دې دا سوچ چې موږ به د امام بخاری رحمت الله علیه امتحان واخلو. خلک خدا وایي چې دا امیر المؤمنین فی الحدیث، حافظ الحدیث، ډېر القابات ورته ملاویږي چې دا حدیثونه ټول ورته یاد دي. موږ به د امتحان اخلو چې آیا دا واقعي حدیث ورته یاد دي او کنه. بیا دای داسې یو چال جوړ کو، داسې یو ترتیب جوړ کو چې دای لاس کسان، لاس علما، غټ غټ خلک راجمع کړل او د هر کس په ذمہ باندې لس احادیث ولګول او یو کس ته ویل چې تا لس احادیث به تیار کې او د دې لس احادیث به سند او متن دا دواړه بدلوي. سند چې کومه ده چې په کوم واسطو سره دا حدیث مونږ ته رسیدلی ده چې پلانکی دا حدیث بیان کړی ده، بیا پلانکی بیان کړی ده، بیا پلانکی بیان کړی ده، په دغه سند کې به تبدیلی راولي. او دوم نمبر کوم حدیث چې نفس متن ده په دغه نفس متن کې به هم تبدیلی راولي. او بیا به موږ د امام بخاری نه دا سوال کوو په مجلس کې چې په هغه کې په زرګونو علما موجود وي، دا بیا موږ ته جواب راکوي چې آیا دا حدیث صحیح ده او کنه. بهرحال د لس کسان داسې تیار کړل او د هر کس په ذمہ باندې د لس احادیث ولګول. دا ټوټل 100 احادیث جوړیږي. ترتیب دی داسې جوړ کړ چې یو کس پاسې د مجلس لګېدل او په دې کې عوام الناس هم او عام علما هم ډېر غټ غټ علما کرام راغلي وو. د خبره باندې امام بخاری راځي او بیان کوي، مجلس پوي، علمی مجلس پوي. یو کس پاسې او خبره شروع کړله، د حدیث سند شروع کړ. دا فلانکی حدیث فلانکی راوړی دا، بیا د دغه نه راوړی دا، بیا د دغه نه، بیا د دغه صحابي نه، بیا هغه نه بعد متن بیان ک. سند هم غلط ک او متن هم غلط ک. دغه په جواب کې امام بخاری رحمت الله علیه ورته چې لا اعرفه، زه خدا نه سند پیژنم او دا متن دا نه پیژنم. عوام خلک پریشان شو چې څنګه دا خو حافظ الحدیث، بیا دا څنګه وایي چې زه خو په دې خبره باندې نه پوهیږم، زه خو دا حدیث نه پیژنم. خلک حیران شول. دې په ذهن باندې خبره ولګېده چې دا خو واقعاً په دې خبره نه پوهیږي. خو چې کوم علما کرامو سنجیده خلک وو په دې خبره باندې پوه شول چې امام بخاري د دې خبرې څه مقصد ده. امام بخاري رحمت الله علیه د هر کس په جواب کې لس احادیث یو کس تیار کړي. امام بخاري لس وارې ورته چې لا اعرفه، بیا د بل کس نمبر راغی، بیا د بل کس، بیا بل لس کسانو 100 احادیث داسې بیان کړل چې د هغو متن هم غلط کو او د هغې سند هم غلط کو. امام بخاری د هر کس په جواب کې دا ورته چې لا اعرفو. چې کله د امام بخاری رحمت الله علیه نمبر راغی، بیا د متوجه شو خلکو ته او ورته ویل چې کوم کس په تاسو کې چې اول حدیث بیان کړی ده، تا د دغه چې کوم غلط سند او غلط متن بیان کړی ده هغه دا ده، هغه ټول غلط سند به بیان ک او غلط متن دا به امام بخاری بیان ک. او بیا به ورته تا چې کوم حدیث بیان کړی دا د صحیح سند دا ده او صحیح متن دا ده. داسې تا چې کوم دوم حدیث بیان کړی دا د غلط سند دا ده، بیان به ورته مکمل اول اخره پورې. او غلط متن تا دا بیان کړی دا به ورته بیان کو. او د دغه حدیث صحیح سند او صحیح متن دغه ده. امام بخاری رحمت الله علیه په یو مجلس کې د 100 احادیثو په یو مجلس کې 100 هغه احادیث چې خلکو په د باندې به طور اعتراض د امتحان لپاره غلط بیان کړي وو، د هغه احادیثو سند او متن غلط بیان کو. او بیا ورته دا تاسو غلط بیان کړی دا، او چې کوم د دې حدیث صحیح سند ده او صحیح متن ده هغه دا ده. نو ګورې تاسو اندازه لګولی شئ چې امام بخاری رحمت الله علیه ته الله تعالی څومره غټه قوت حافظه ورکړې، څومره ذهین کس و. په یو مجلس کې 100 احادیث د هغو متن او د هغو سند دا په یو مجلس کې یادول او بیا د هغو تصحیح کول چې تاسو دا غلط بیان کړی دا او بیا د صحیح سند او صحیح متن دا. دا صرف یو واقعه ما تاسو مخکې بیان کړ چې امام بخاری رحمت الله علیه نه الله تعالی بیا داسې کار اخیستی ده په دنیا کې چې ټوله دنیا د کار ته سلام کوي.